ګر د کنسلټنسی په حواله سره یا د مختلف قسم د ویزو په حواله سره که ویزټ ویزه ای ټورست ویزه ای که د سټډي ویزه ای او که ورک پرمټ ای پاغه کې بیان لکوټه په تفصیل سره کول غواړي او بعضی سیزونه د سی انټریکټ پوینټس ته چې هغه ایکسپلین کول غواړي ډیسکرایب کول غواړي یو تفصیلی ویډیو دا غي د لپاره جوړول غواړي ټیک ټاک ته دغه ویډیوګانو د لپاره جوړ نه دی د وجه نظام یو یوټیوب چینل دی چې پاغه کې زه په تفصیل کې هر یو شی تاسو ته ډیسکرایب کوم او بیانوم چې تاسو په هر نقطه باندې ورسی خپل اپلای په خپل باندې هم کولای شي او دومره کوېسچن یا دومره کنفیوژن تاسو نه چې تاسو بیا پروسس ته کلیئر یې دغه پرپز د لپاره زما یو یوټیوب چینل هم شته چې پاغه باندې دا سیزون زه په تفصیل کې تاسو ته ایکسپلین کوم او هغه چینل چې دی د هغې لینک زما په دې ټیک ټاک پیج باندې دی تاسو ته تللی شئ هغه که تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پرس کړئ نو هر نوی ویډیو چې په تفصیلي ویډیو زما په یوټیوب باندې اپلوډ کیږي که هغه د پی ټی ای او د انګلیش ټیسټ په باره کې که هغه پریکټیکل ټیسټونه ما ورکړي که ویزټ ویزه ما ایکسپلین کړي یا هغه پروسیجر ستاسو د مخې په سکرین باندې ما کړی او تاسو سټپ بای سټپ فالو کولی شئ خپل اپلای په خپله کولی شئ یا دغه مختلف سیزونه په یوټیوب باندې زه څنګه اپلوډ کړم نو تاسو ته به ډایرکټ په موبایل نوټیفیکیشن راځي چې نوې ویډیو یوټیوب ته وخته د دغه پرپز لپاره تاسو د دې ټیک ټاک پیج نه زما یوټیوب لینک ته لاړ شئ هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پرس کړئ د دې ویډیو کتو لپاره ډیره شکریا مننه.